बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुंगा मनन पर डिटेल एक्सप्लेन को एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। मुंगा ऑलरेडी वेल्यू एंगुलर मोशन कल ची बॉडी दे फिक्स एक्सिस न गेर चापियर चुरली न बदी के दा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सतो संगा जी चैप्टर 3 के बॉडी स्ट्रेट रवाना no daba sumra straight path cover ko daki tabo mwe linear displacement no angular displacement satawai da pa asal ki kata so gori da mun sara bada body pa circle ki churli da pa circle ki churli let's suppose da pa the circular path pani the a point na b point talad mun da value de che pa the circular path pani the a point te b point te no de che pa the circle bani pa circular path ki the a point na b point talad د چې دا سکور کو دیتا مونږه وایو ارک ریپرزینټ کوي په اس او کتا سو ګوري زدا د سنټر سره میلاو کم زدا د سنټر سره میلاو کم نو په دې کیس کې د سنټر سره چې سره جوړ کو دیتا انګولر ډیسپلیسمنت وایي نو اٹ مینز دیٹ باډي وچورلی په سرکولر پات خو چې د یو پوینټ نه بل پوینټ تلاړ شي په سرکولر پات د چې کم دا کر پات کور کې دیتا به ارک وي او کته دا د سنټر سره میلاو کې د سنټر سره چې جوړیږي د قطبه انګولر ډیسپلیسمنت وایي دیتا مونږه عام طور تیټا ویلو مخکې مونږ په چپټر فرست کې دیتا پلین انګل هم ویلی و پلین انګل مخکې کوېسچن دا دی دا زموږ سره چې کوم انګولر ډیسپلیسمنت دی د فارمولا به صحیح نو تیټا از ایکوال ټو اس ډیوایډ بای آر د څومره ارک کور کو او د دې چې په کوم سرکولر پات کې چورلی دا ریډیوس څه دی هغه ارک راواله په دې ریډیوس باندې ډیوایډ کا دې ته ویل کېږي angular displacement. For example, کزیم د ما سره ارک ته 4 سنټي میټر دا غي سرکل ریډیوس ته for example 2 سنټي میټر نو دا به سنټي میټر سره کینسل 2 1s are 2 2 2s are 4 نو انسر براشي 2 او موږ وایو دا د ریډین ولې دا موږ پلین انګل له نو دا اس آی یونټ پر ریډین یو دا فارمولا هم د ریډین لپاره ده مخکې زموږ سره دا کم انګل چې جوړیږي دا زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده او د دبا ډایرکشن ایز ویل ایز میګنیټیوډ به هم فارمولا به صحیح نو تیټا از ایکوال ټو اس ډیوایډ بای آر او انسر به پر ریډین کې راځي اوس ما تاسو ته وی چې دا پاسل کې ریشو ده د لینث اف د ارک اینڈ ریډیوس اف ا سرکل د کم سرکل چې ریډیوس ته کم ارک ته نو ارک موږ راوالو پر ریډیوس ډیوایډ کو دې چې موږ سره کوي دغه ته انګولر ډیسپلیسمنت په میګنیټیوډ وایز هغه اس پر راوالو په ار باندې وای ډیوایډ کو نو دې موږ له انګولر ډیسپلیسمنت راځي خجی کزه اوس ما تاسو ته وی چې زموږ سره د دې انګولر ډیسپلیسمنت معلومولو فارمولا د میګنیټیوډ د اس ډیوایډ بای ار نو که په یو کیس کې څوک کوئی چې دا ارک او ریډیوس سیم نو چې نیومینیټر او ډینامینیټر سیم دي نو دا به کټینګ وشي او دا به راشي 1 لکه فار ایگزامپل ارک ته 3 سنټي میټر دا غي سرکل ریډیوس ته 3 سنټي میټر نو 3 سنټي میټر 3 سنټي میټر کینسل وشي نو په دې کیس کې به انګولر ډیسپلیسمنت 1 ریډیان بل خبره هم دا په چپټر فرست هم د جد په ډیټیل دا خبرې وی بل مون خبره دا کو کنه سر کپرس کې یو باډي په یو مکمل سرکل پورې کې مار ایگزامپل یو کمپلیټ روټیشن وکي نو بیا نو پر 1 ریولوشن نو د یو ریولوشن د لپاره مونږه د یو کمپلیټ روټیشن توایو 2 پای آر سرکمفرنس اف ا سرکل نو په دغه کیس کې انګولر ډیسپلیسمنت به برابر شي s ډیوایډډ بای r نو انګولر ډیسپلیسمنت از ایکوال ټو s شو 2 پای r ډیوایډ بای r r به د r سره کینسل شي نو زموږ سره به انسر راشي چې پلین انګل یا انګولر ډیسپلیسمنت از ایکوال ټو 2 پای ریډین دا یاد ساتئ مونږ دا انګل میجر کولای شو پر ریډین کې هم یا دا انګولر ډیسپلیسمنت میجر کیږي پر ریډین کې هم پر ډیګري کې هم پر ریولوشن کې هم ایم سی کیوز راشي which of the following is the unit of angular displacement option a radian option b degree option c revolution d number option by all of these دا خبرم یاد وساتئ د ریډین ته وایي د اس آی یونټ او د ریولوشن ته وایي د کمرشل یونټ مونږ ته دام پته ده چې کله یو باډي په سرکل کې یو پیر وچورلی کمپلیټ نو دغه ته وایي 1 سرکل یا 1 روټیشن نو په دې کې انګولر ډیسپلیسمنت جوړیږي 360 ډیګري او 1 ډیګري څه ته وایي 1 over 360 of circumference of a circle
مونږ په اولنی چپټر کې دا په ډیټیل ویلو که مونږ دا یو سرکل شي او که دا سرکل مونږ راوالو او په 360 ایکوال ارکس کې ډیوایډ کو نو په دې کې چې دا یو ارک د سنټر سره کوم انګل جوړي د پلین انګل ته وایي 1 ډیګري نو 1 over 360 of circumference of a circle نو زه داسې ویلی شم تاسو ته چې کله باډي یو پیر چورلی 1 روټیشن پوره کی دی چې کوم انګل کور کوي دا 360 ډیګري دا بالکل ټیک خبره ده که څوک وایي دا انګل 1 ریولوشن ده دا هم ټیک خبره ده او که څوک وایي دا انګل 2 پای ریډین ده دا خبره هم صحیح ده وس که زه د یو ریلیشن لیکم نو زه به داسې لیکم چې 2 پای ریډین is equal to 360 degree is equal to 1 revolution دا ټول ماته angular displacement شو کوي د یو complete rotation د پاره دا په ریډین کې دی دا په ډیګري کې دی دا په ریولوشن کې دی نو 2 pi radian is equal to 360 degree is equal to 1 revolution موږ دا ویلو کزه دا ټول سایډونه په 2 ډیوایډ کم نو دا به دا چې په 2 ډیوایډ شي دا چې په 2 ډیوایډ شي دا چې په 2 ډیوایډ شي دا به 2 2 کینسل شي نو پای ریډین دا برابر شي دا چې په 2 ډیوایډ شي 180 ډیګري او دا به شي هاف ریولوشن نو دا هغه انګل چې نیم سرکل جوړي موږ د پای په اړه کې دا خبره کړې و چې پای په اصل کې انګولر ډیسپلیسمنت یا انګل د پلین انګل چې نیم سرکل د سنټر سره جوړي دا نیم سرکل چې د سنټر سره کوم انګل جوړي د پلین انګل ته ویل کېږي پای ریډین موږ چې دا انګولر ډیسپلیسمنت وایو دا یونټ لیس دی دا ډایمنشن لیس دی د ډایمنشن ځکه نشته چې د ارک او د ریډیس سیم یونټ دی او د یو بل سره کینسل کیږي مونږ که څوک ډایمنشن لیکي نو ام ناٹ ال ناٹ ټي ناٹ ما تاسو ته وخت ویلو چې دا انګولر ډیسپلیسمنت ویکټر کوانټیټي ده نو چې ویکټر کوانټیټي ده نو زه به در لپاره فارموله ولیکم چې تیټا از ایکوال ټو اس ډیوایډ بای ار نو دا اله پاسبل دی چې دا ارک ویکټر ته لړ شي دا اله ویکټر ته ځي لیټ سپوز کدا زما سره سرکل دی چې که فرض کا زدا ارک انتهایی سمال واخلم دومره سمال چې تا ته دا کرف چې دی دا کرف ځای چې تقریبا تا ته سټریټ شي نو د به ډایرکشن ډیفاین شي نو په دقیق کیس کې موږ ځکه وایو دا ارک ویری ویری سمالي نو بیا دا انګولر ډیسپلیسمنت موږ وایو دا ویکټر دی هم که پاک ځکه او که فرض کدا ارک سی وای نو بیا د کرف ته لړ شي نو بیا موږ وایو دی زموږ سره موږ ایز ا سکیلر دی ټریټ کوو ها دا خبره په خپل ځای ټیک تا دا خبره په خپل ځای باندې بالکل ټیک تا چې دا خبره موږ یاد ساتو چې اوورال تیټا چې دی د ډایرکشن چې موږ معلومو دا په رائټ هند رول معلومو او دا یوازې د در لپاره باندې تاسو مهرباني وکړئ دا خبره یاد وساتئ دا به د ټول انګولر پیرامیټر د لپاره ټول انګولر پیرامیټر چې دي آل انګولر پیرامیټرز فار ایگزامپل که انګولر ډیسپلیسمنت دی که انګولر ویلاسټي ده که انګولر اکسلریشن دی که انګولر مومنټم دی دا خو ټولو ډایرکشن موږ په دې طریقه باندې معلومو رائټ هند رول هغه څنګه دی هغه داسې دی که تاسو دې ته وګورئ زموږ سره روټیشن دوه قسمه فار ایگزامپل که یو باډي زموږ سره داسې چورلي داسې لیټ سپوز دا ټیمپیس پروت دی داسې چورلي نو دې ته وایي کلاک وایز لکه چې د ټیمپیس داسې چورلي دا کلاک وایز شو ها که پاس کزم دیسی چورلی نو دیتا با انٹی کلاک وائز ہوئی نو دا چورلی دل یا کلاک وائز دی یا انٹی کلاک وائز دی وس ڈائریکشن مسنگ معلوم ہو لیٹ سپوز دا دیزی دا پارا دا زما رائٹ ہینڈ شو پرس کا زتاس تو ما چی کلاک وائز نو کلاک وائز کو با دیسی رازی دیسی نو چې دې سره راځي نو دا زه به د خپل فینګر روټیټ کړم ان د ډایرکشن اف روټیشن نو کلاک وایز داسې به شي دا کوم ریس کم چې دی د په ښکته باندې په دې کیس کې راغلی دی پلین لپاره نو د ډایرکشن شو انورډ لاندې طرف ته یا په دې کیس کې ته ویلی شي ډاونورډ په ښکته باندې روان دی ډاونورډ ها که زه دیو ته راشم دیو ته دا ته چې وې فار ایگزامپل انټي کلاک وایز نو زه د خپل هینډ هتاو کم داسې شو زما دا فینګر راغی په بره نو دې ته ویلی کېږي د ډایرکشن زموږ سره شو اپورډ نو څه مطلب د هوریزنټل پلین دپاره چې کله دی چورلی کلاک وایز نو ډایرکشن به یې ډاونورډ او چې کله مونږ وایو دی چورلی زموږ سره انټي کلاک وایز نو ډایرکشن به راځي اپورډ او تاسو دا وګورئ دا په اصل کې هغه ایکسیز اف روټیشن دی ولې تاسو ته ما ویلو که دا هغه پکې دی غیر چاپیره تی دا لیټ سپوز دا ډنډه شوه دا تی هغه پکې چورلی نو تاسو ته وایي که دا پکې دیسي چورلی نو ډایرکشن شو ډاونورډ که د انټي کلاک وایز چورلی نو دا شو اپورډ نو هغه څوک دی هغه الانګ ایکسیز اف روټیشن دی
دا ټول اکسس اف روټیشن دی. نو که پکې دسی چورلی یا دسی چورلی د ډایرکشن راځي یا اپورډ او یا راځي ډاونورډ په کوم ډایرکشن کې چې اکسس اف روټیشن دی. نو سبا یاد ساتو curl your fingers in the direction of rotation او یا clockwise یا anti clockwise. نو بیا کم ریس تم چې راځي سره یا دسی یا دسی دی به تاته ډایرکشن شو کوي. بیا دوه قسمه دی، که زموږ سره clockwise نو دی به راځي دسی. نو بیا موږ دوه خبرې کوو، البته که زه دا پلین دسی کم دا یاد ساتئ، که دا ورټیکل پلین دسی نو پاکې بیا موږ دسی وایو. که دسی چورلی دی ته وایي انټي کلاکوایز، نو دا به راځي زموږ سره آوټورډ. او که فرض کا په دې ورټیکل پلین کې زه دا چورلوم کلاکوایز نو دا به راځي زموږ سره انورډ. دا خبرې مې یاد وساتئ. ښه جي کلاکوایز او انټي کلاکوایز. نو کلاکوایز هو البته کلاکوایز به موږ اخلو نیګیټیو او انټي کلاکوایز به موږ اخلو پوزیټیو. ها دام ام سی کیو شو د ډایرکشن به همیشه along the axis of rotation یا ماته اوس ته ایکسپلین کو یعنی perpendicular to the plane of rotation. کده پکی پرې دسی چورلی کده پکی وینګز دسی چورلی نو د ډایرکشن ماته اوس ته along the axis of rotation. نو کدی سی نو upward او کدی سی نو downward مطلب د پلین ته perpendicular. ریلیشنز د پاره د تاسو د لیکل شم چې په اولنی چپټر کې 2 پای ریډین د 360 ډیګري برابر دی. 2 د پای ویلیو دا 3.14 ضرب د لور کې 6.28 ریډین 360 ډیګري زم ادواړه سیډونه په 6.28 باندې ډیوایډ کړئ دا پاتې شي 1 ریډین 360 divided by 6.28 نو 1 radian is equal to 57.3 degree. یا زدي سیملی کړی شم دا 1 ریډین برابر شو 57.3 ډیګري. ما تاسو دا ویلو هغه پای ریډین، نو پای ریډین برابر دی د 180 ډیګري. هم که زه 1 ډیګري کیلکولیټ کم 1 ډیګري به داسې کیلکولیټ کو په دې ځکه دواړه سایډونه په 57.3 باندې ډیوایډ کړئ نو دلته پاتې شي 1 ډیګري او 1 چې په 57.3 باندې ډیوایډ شي دا غي نه باندې سره شي 0.017 ریډین. او که نور ریلیشنز ته ځئ نو 2 پای ریډین برابر دی د 1 ریلیشن the 1 revolution. که څوک وایي چې 2 پیری وچورلی نو 4 pi radian is equal to 2 revolution and so on.